باب فضل السجود امام بخاری په کتاب الاذان کې او سنن هشتم باب اغا گدی او ترجمه الباب دی باب فضل السجود سجدی فضیلت یا پاگی کی حدیث داب الیمان پا سند سرا داب حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نقل کی دا حدیث الفاظ پمتیر اخبراوانے کی منگویری اسے ترجمہ کرو فوائدی ذکر کرو داب حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاگا سند کے دو شاگردانو سعید ابن مسیب او عطا ابن یزید اللیسی دوارو زہری تا خبر ورکڑے ہو داب حریر رضی اللہ عنہ نا ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائل ان الناس قالوا چه خلق ویلا صحابه کرام یا رسول الله هل نرى ربنا يوم القيامه ایا مونږ به الله وینو په ورځ د قیامت باندې حدیث دلیل دی په دې کې دا فائدہ دا چې صحابه کرام د الله د ملاقات لپاره سمره لیوالو سمره حسیدل سمره بزرګ کې دا هوس او مینوا چې مونږ به خپل رب کړل نن مسلمانان چې ته په دې فکر کې نه بعض لا دام پکې وای وای الله اس لیدل کېږي نه په دنیا کې نه په آخرت په دنیا کې به شکه نه لیدل کېږي دا عقیده د اهل سنت والجماعت دا او آخرت کې به ان شاء الله مؤمنانی څوک چې دې عقیده نه لري هغه ته بل الله ځان صحابه کرامو سره دا ډېر لوی لیوالتیا وا چې ایا موږ خپل رب په ورځ د قیامت کې نو ځکه دنیا کې د الله د لیدو لپاره موسی علی السلام سوال کړو سوال دا سې کړو چې رب ارینی انظر الیک اللہ ما تزان و خیوا جزد تو گورم اللہ اور تو اللہ قال لن ترانی تیز گلا ما دنیا کی نشلی دلے داستر گی دنیا دلی دا پارا دمرا طاقت پا کی نشتا دمرا قوت و زور پا کی نشتا رے جد زما دیزارو کی دیو تا مثال پا غرس رو خود تا تینمانی نو دی غر تو گورا ولیکن اندوری للجبر سورت عراب کی راجی سورت عراب کی ذکر شوی دی فلما فسر کلا تجلا اللہ تجلی و کرد خبل نورنا فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صيقا غر ٹوٹے ٹوٹے شو موسى علیہ السلام بے ہوش شو دلال دل دنیا کی ممکن نہیں مزکا صحابہ ویل جہل نرا ربنا یوم القیامه دنیا کی ممکن نہیں یا اخرت کی منگ امکان شتے چ وینو نو قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دا اس یوم مثال سر دا خبر واضح کید چ وتو نو ویل چ وو بلکہ مثال سرے واضح کی و توی حل تمارونا فی قمری لیلت البدری ایا تاسی دویو بل سر ٹیل نا ٹیل کوئی پلی دلو دا غصفمی کی چاگئی دشپید سوار لسمی لیلت البدر سوار لسم شپا غصفمی پکی مکمل چی لیس دونو سعاب پتہ سی حالت کی چی دی مخیتا و ریز مریز امنی شپای دا پینزل لسم سپمی آو ریز اسمان کی نیو صفائی دیو کتا سی ٹیل نا ٹیل دیو بل سر کوئی یار لری شاز داس په مې ګورم او لری شاز یې ګورم لکه څنګه چې پاول خطو کې راوږي چې خلک یو بل سره راغی چې کما دا کما قالو صحابه فرمایل الله نه یا رسول الله نه بالکل قال نبی نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مزید وضاحت د فار اورته فرمایل فهل تمارون فی شمس ایا تاسو د یو بل سره ټیل مټیل کوي په لیدلو د نور کې لیس دونا صحاب چې مخ ته اوریز نه قالو لا غی ولنا او معقوله خبره ده بدی وقال نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورتوی الا کلچی مثال ورکو اس خبر واضح شوا فانکم ترونه کذالک فسیقنا تاسبین خپل رب لرا عمد غرنگی بغیر د کمټیل مټالنا هر کس به د خپل زین یینی بغیر د دینه چاغه یو بل نه پناک یا الله زمو استاد دیدار نصیب یا الله زمو استاد مخ ملاقات نصیب الله استاد مخ ملاقات نه محرومه یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس تفصیل ورکی وتوائی یحشر الناس یوم القیامت راجم بشی خلق بورز قیامت باندی فیقول اللہ رب العالمین بہتو فرمائی اعلان بہو کی من کان یعبد شیئن چاچ دنیا کی رکم سیز بندگی کری دا داغ عبادت کرے فلیت تبی نزید یاغ بسیدی اس روان اسی و خلق با مجبور ہے فمن امیت تبی شمسان و بعضی با پن مر پسی روان شی سکت نور بندگی کرے و خلق دنیا کی ومن امیت تبع القمر بعض بس امی بس روان شد اسم امی بندگی کرے ومن امیت تبع التواغید بعض باپ بتانو او تاغوتانو بس روان شد شیطانانو بس زکت داغی بندگی کرے تواغید جمع دا تواغود تواغود کل ما عبید من دون اللہ ہر آغا چاچ دا ہر سیز دا اللہ نسوا بندگی کرے اغیت سیدی خوی نظر منختی ولا کرے وی دعای تی غختلا اللہ سره شریک کړیو باغی پسی بزی وتبقى دی الامت پاتی بشی دی امت مسلمانان
فيها منافقوها چپائكي منافقان بموي دي بم پاتش ذكا ظاهر كي خو منافقانو دا الله بندگي كولا كر فياتيهم الله نرابش دويت الله پيو بدل شكل كي فيقول الله بوتو الان ربكم زستاس ربهم معهود صفات سرب الله راتا گوني لك بزان ناشنا كي دي بندگانو فيقولون دي چكلا الله تو انا ربكم زستاس ربهم كان رازي فيقولون ان مؤمنان بو هذا مكاننا ننا دازمون زيد بدي زي باندي بمغيو منتان بيجنو حتى ياتينا ربنا شترسو ممتاز من رب راشي زك ممتا خپل رب زان خود له دي په قران او سنت کي په خپل صفات سره اواغه صفات مون پتا کي ني فاذا جاء ربنا وکله چې زمونږ رب راشي عرفنا هو غبي مونږ پیجنو فياتيهم الله نو بدین ورست با الله وتراته گوکی پاغ خپل شکل سرا شدیت معلوم دی سمیع او بصیر ذات فیقولون وتوبوا یا ربکم زستا سربیم مده چکل او گورین او بوی چی چاوم دا مزمون رب دی نو توبو یان تربنا تزمون رب دی تزمون رب فیدعوهم ندی با داغن دعاگان به او غواڑی یا باغی پسی شروام بشی فیزرب الصراط بین زهرانه جهنم نو وبا وهلشی بول کله جدید الله سره ملاقات وکي الله تخفر ځان وخي په هغه شکل سره چې په کوم شکل سره الله دیتا ځان مخ کې نه خودل نو دی بعد الله بسیش لا وو دوی راځي چې کله روان شینو نبی صلی الله علیه وسلم فرمای فیضرب الصراط کی بخستل شي بستبکړي شي زر معنا فعل جوړ بشي صراط برابر وکلی شی پل سرات بینا زهرانه ی جهنم اما بیند دوالا غالو دو جهنم کینی پدی منزبانی و پلو والی شی پل سرات فاکون و اولا من یجوز من الرسولی بی امتی نزبایم اول داغ چانا چی تیری گیدام بیعونا پدی پل باندی سرد امتنا یا اللہ تم انکو بخیر تیر کی یا اللہ استاد پیغمبر علیه الصلاة والسلام د شرف او عزت او د دغه کرم چې تاثر دې د دغه په خاطر باندې الله ممکن په عمل خوري راغره ولا يتكلم يوم يذن احد کلا چې در حالت د تیریدل شي په جهنم باندې په دغه حالت کې بیا سو خبرې نشي کولای ولا يتكلم يوم يذن احد مراد يوم يذن دغه وخت دی ښه زکه چې قیامت خو 50000 کال ورځ ده پدې کې بعض مواقف او کې په بعض حالاتو کې خبرې کولې شي انسان په بعض حالاتو کې نشي کېږي هغه حالاتو ته اشاره شوې ده په حدیثو کې چې حالت دا دی چې کله عمل نامې تقسیمېږي ټول خلک به خاموشي پته نه لګي چې چاله عمل نامه په کوم لاس او دویم حالت دا دی چې کله عملونه تلل کېږي او دریم دا دی چې کله الله حساب او کتاب کوي هر چا سره او څلورم حالت دا دی چې کله په پولیس رات تیریږي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی ولا يتكلم يوم يذن احد الا الرسل مراد يوم يذن دغه حالت په دغه وخت کې چې کله په پل باندې تیریدل شروع شي خبرې څوک نشي کوله مگر رسولان به خبرې کوي وکلام الرسل خبره به د رسولانو سي ابوای اللهم سلم سلم یا الله نجات او خلاصې نجات او خلاصې راکې الله مونږ ته بچاو نصیب کې پدې پل باندې پدې خو تیرېدل ډېر زیات سخت دي ځکه چې دا حدیث کې راځي د یختنه نری دی او د توري نه تیرې دی او د عمل پل دی ښه ستا د عمل په وجه به تا ته پراخېږي ستا د عمل په وجه به ته پی تیرېږي کله د برق په شان دی او یا د تیز هوا په شان اللهم سلم سلم انبیا به وایي نور داسې حالات دي چې وفي جهنم کلالیبو مثل سوک السادان په جهنم کې کونډی دی په شان د هغه غنی د کیکر سعدان هغه بوټی دی چې اوږدې اوږدې غنی لري اوږده اوږده ازغي لري دا کونډی دی یا نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي کلالی ګوره کونډو ته ویلې کیږي کنجکونه چې ورته وایي دا قصابانو چې په کې دا نسکوره باندې دا غویانو میخې رازوندي کړي دی ته کلالی وایي خو هغه کلالی داسې نه دي ګوره هغه د ازغو په شان دي دی د سعدان د کیکر د ونې یا نبی علیہ السلام فرمایل هر رأیتم شوک السعدان آیا تاسو د کیکر ونی اغا از غیلی دلی دی اغا غنیم وللی دلی دی قالو نعم صحابه کرامو فرمایل قال فإنا مثل شوک سعدان
نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل دا کونډی په شان دغه غزو دی تیری تیری د سادان غیر انه لا یعلم غیر دینا لا یعلمون بی قدر عظما فاندازه دو لویوالی دوی کونډو باندې الا الله مگر یو الله سمانا یعنی دا وردا چې فکر ونه کی چې دا کونډی چې ته وړی نه دومره غټی دی چې دې غټو علی واز الله بس پویږي بری الله ته کوم وسه الله ته مونږ ته نجات راکړي بکوندو سکار تختف الناس بعمالهم رانیشی با خلق لرا په سبب د عملونو د دوی سمرا چې د خپل عمل په اندازه باندې مستحق د کونډی وی دا برانیسی جهنم ته بیاخ کته کوي غپې باور کوي الله تعالی فمنهم من يبقى بعملين وبعض الانسان نباغي چا به هلاکیږي د خپل عمل په وجا يبقى هلاکی ومنهم من يخردلو بعض بدل انسانانو ناغی یو بقو خواغ شو چې پل کې کونډی راونی ولو جهنم ته گذار ومنهم بعض دې انسانانو نا منغ خلدی او خردلو هغه راونی ولې شي په دې کونډه کې سم منجو به پری دی ورته ورکته کې به ته راوچې حتا اذا اراد الله رحمت من اراد من اهل النار تر سو چې الله اراده وکي مهرباني خاصه په چا باندې چې اراده وکي د اوروالاونه دا مسله بروانه روانه بیا به امر وکي الله ملائکه ته یخرجو د دې خبرې چراو باسي د ملائکه من کان یعبد الله هغه سوچ یوازې د الله بندگی کوله یوازې د الله بندگی کوله مشرک نو خود ګناونو په وجه باندې ورته تلی وو الله ته ګناونه نو معاف کړي د شرک نه علاوه ګناونه کړي ورخه شرک نو کړي نورو ګناونو کې په فسق او بجور کې لت پت و داغی نه توبه نه وایستلی فیخرجونهم نراو بواسی ملائکی دغا دور والا ویعرفونهم بیاثار سجود معلومی گی با دغا خلق پا جهنم پا دغا تور و تیارو کی پا اغزینو چی پا کم زیبانی اثر د سجدی ری یعنی تندی و پوزی دا پوزی سر و تندی ولی زکا چی وحرم اللہ علی الناری حرام گر زولی دی اللہ پا غور باندی ان دا خبرات تاکولا چی اخری اثر سجودی اغاثار د زینو د سجدی شاهد د ترجمه د پاره ده فضیلت د سجدی چې الله د سجدی د کې دومره برکت اچولې ده دومره فضیلت دی چې د سجدی دغه زینه په اور باندې حرام دي ټول بدن بد ده وسوځي مگر دا به معلومی حدیث کې راځي چې دا به رڼا کوي رڼا دغه نه به معلومیږي جهنم کې د چې لکه اسمان کې جستوري ښکاري فیخرجونهم الله بدوی لرا راو باسي او ملائکه دوی لرا راو باسي ویعرفونهم فیخرجون من النار فيخرجون نراو بيستل شيدغا گناهگار مؤمنان موحدين دورنا فكل ابن آدم فسار يود بني آدم تأكلوا النار خريد لرور إلا أثر السجود مگر دغا أثر دسجدی رزي يا الله تزمون بدن پور بان حرام لطول بدن دسوزيدو مسألة إلا أثر السجود مگر آغا سینا جی سجده کی لگی دلی دی دغا تنده فیخرجونا من النار ندیبا دور نراوزی دانگور تعلیمن خلق دی خواه خیر دی که سور جی پور که تیر گری بیا خم راو اتل کر قدیم تحشو دور نبر آوزی پا دسی حالت کی جدی با سکور شوی وی سیوی بای سکوری وی سکور با تیجو شوی فَيُصَبُّ عَلَيْهِمْ نُوَابَ چَوَلِ شِبُ دوی باندی دا ملائکو دخوانا ماو الحیاء اغا اوبو تی اغای باندی دائمی جون حاصلی گی دیتا دا جون اوبوائی دا جون چینا ماو الحیاء چو دی باندی اغا اوبو آجول شی فَيَنْبُتُونَانُ دی برازرغون شی نوی تازه بدنو نبو کی کما تنبتو الحبتو لکسنگ چی رازرغونی گی اغا دانا او تیغ فی حمیل السیلی حبا اغه واخدی خا داغه زرغونیږي په خټه د سیلاب کې تنکی تازه او تاسو سیلاب څو خمو تاسو خټه د سیلاب آر څو خنن سبا ختم شوی سیم په غاړه باندې لا شو ګوره کله چې سیلاب راشي داغه نرستا په دې سیلاب په دې خټو کې غاړو تدا چې تنکی تنکی تیغونه راځي شي چې بالکل پوکی سره الوزی نو مرته ټینګی نه صحابه کرام خود لیکل خلق نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام با اکثر امثله ذکر کړو او بسال بانی سڑی ډیر خپوی ثم یفرغ الله من القضاء بین العباد بیا چې کله الله فارغ شي د فیصلینا د بندگانو په مینس کې خبر اخلاص شي
ويبقى رجل فاتشوي بيوسري بين الجنة والنار ما بين الجنة ودوركي ما بين الجنة ودوركي وفاتشوي وهو آخر أهل النار دخول الجنة دا سره چې دا آخري هغه کس دی د اور والاو نه چې جنت ته به داخليږي اوس دا قصه د تفصیلی قصه اختلاف د عبارتونو سره بیا وروسته را روانه ده هغه تفصیلي ده مقبلون به وجي دا سره به هم په داسې حالت کې چې مخ به جهنم ته وي جهنم نه به راوتي خو مخ به جهنم ته مخامخ فیقول ابوی یا رب صرف وجهي عن النار یه ربا زما دا مخ خود اور نه واړی راوتے بھئی دی جہنم نا مخ بے فقط جہنم تا مخ امخی وائی بیا رب رب زما صرف وجی والے مخ زما عن النار دورنا یا اللہ زدتانا فقط دا غوالما جز ما مخ دے ورنا والے ولی قد قشبنی ریحوها و احرقنی زکاوها قد قشبنی ریحوها یقینا مال را زہر جن کو ہلاک مال را داغی بوئی و احرقنی ذکاؤها او سزولم زداغی تاو قشبنی پا مانا دو سمنی و احلکم زی زہر جن کم او ہلاک کم زکر چی عرب ہر مسموم تا قشیب بوئی دا دی دا بوئی او دا دی دا غا مرداری چی زما پا پوزا کی کم رازی اللہ دا غا دا سیدی لکا زی زہر جن کم و احرقنی او زوس و زولم زکاو ها داغی تاو و لمبو آذن الله آذن الله من النار اللهم حرم اجسادنا و اجساد والدینا و اجساد ازواجنا و اولادنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار دائی دورن را استلے دے فقط اوورت مخامخ نکینه ولې دې بس داغه چابت سه حالت دی چې جهنم په منز کې پراته دي په جهنم په شغلو کې پراته دي د جهنم په کندو کې دي د جهنم په اور کې دي د اور می چونې کې دي په زنجیرونو ترل شوې دي کله حبیب او کله زمهریر اخې ته اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار ورونو تاسو ته سپته لګي جهنم دې د دنیا ور د اغین او یا چند کمزور دی د دا دغه تاو او دغه بوی نه دا تنگ دی بیچاره نو الله تبوی چې الله یا رب یا رب صرف وجهي عن النار یا الله زما مخ ته دی ور نو او یقول الله تعالی بوته ال حال عسید ای زما بندا یقینا نزدې د این فعل ذلک بکا کتا سرا دا احسان وشي مخ دی واړم انتس الا غیر ذالک تبنور سوالم کے نور بمبے چھ غواڑے ورا کدا سوال لی قبول کم بے ببل رانا کی فیقول دا بو وای ورتا دا بو تو وای لا وعزتک نا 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 استا پ عزت مل قسم وی نا بل زنا غواڑم بس فقط زما مخدور نواڑوا زما مخد جہنم نواڑوا نور زنا غواڑم لا وعزت نن استا په عزت او جلال باندې زما قسم دې نور څنګه غواړم فیوت الله ما یشاء من عهد و میثاق ور بگی الله لا سومره چی الله غواړي دا وعدي او دا لوزنه چی الله زنور څنګه غواړم زنور څنګه غواړم الله په زما مخ ته جهنم نه واړي الله لبر دې وعدي او لوزنه ورکی الله دې چاته پرواز الله زمون سپر الله لبا دیر لوسن ورکی دیر وعدی بول که چه الله زما بس وعده را زما لوس زید سن غوالم بخد زما بخت جهنم نوار فیصرف الله وجهه عن النار نو الله با پس دیر وعدو دیر لوسن ناد دم خوالی بخفل رحمت سر دورنا الله اکبر فإذا أقبل به على الجنة نشكل مخوا وريد الجنة ترمتا لا دوزخ وصير وده جنة خبر رأى بهجتها سكت ما شاء الله أن يسكتا مخشي جنة تواولي فإذا أقبل به على الجنة كل جدا مخا مخشي جنة
نرعا او بینی بهجتا تازوالی او دارنگی تازگی او خوشبوی او بنی دل جنت سکتا ما شاء الله ان یسکتا نو چوب بشی تراغی چه اللہ ده ده چوب والی غختیم داسی با چوب ناستی جنت تا بگوری جنت تا بگوری جهنم بیر شو جنت شو ثم قال یا ربی بیا بدا تنگ نشی او بوا ای ربا قدمی عند باب الجنه یا اللہ تما ده جنت دروازی تا ورور سے فقط ده جنت دروازی تا بس ده جنت دروازی تا میری زیکی اللہ فیقول اللہ لہو اللہ بدتوی علیس قد عطیت العهود والمیثاق اے بنی آدم آیتان نوی ورکڑی لوزن و وعدی مضبوطی اللہ لا جذب بل اللہ تسألا چید بل سوال بنے کے غیر اللذی کن تسألتا غیر داغی نجتا سوال کڑے او چیز مامخ د جہنم نیا اللہ وارے تا خوڑی لوزن حال تکڑی او تا خو حال تا دیر وعدی دیر لوزن مال راک لچی زبت سن غوارم زبت سن غوارم فقط زما مخد جهنم نواړه فيقول الله بوته فيقول الله لو ليس قد عتيت العود والميثاق الا تسال غير الذي كنت سالت فيقول ذاب ويا ربي رب زما لا اكون اشقى خلقك زن جوړېږم بدبخت انسان ستاد مخلوقنا چستا غند رحمان ذاتی زبا سوال تنکم یاد بازی نسخو کی دیر لام لأکون اشقا خلق کا زبا پدغ وقتی خام خایما دیر بدبخت خلقونا چز دید جنت خایسینم خوشحالی دینم وزد تان سوال ونکم چه ما دروازی تنیز دیکا زبا بیا بدبخت ما یار ستا غند رحمان ذات بزل رم وزبا سوال تنکم فیقولون اللہ بورتوی فما عصید پس نزدیدا ما زایدہ این عوتی تذالکا کتا تداستا غختن درک لیشی اللہ تسأل غیرہو نتبا نور سوال نکی نور غختن با نکی فیقولون دا بندبا وی لا وعزتک لا وعزتک نا قسم دستا پا عزتو ستا پا جلالتو او ستا پا عزتو ما قسم لا اسألو غیر ذالکا دا دین نورا خواه سوال درننکوم نفیعوتی وربکی دا انسان ربو خپل ربتا ما شا حقم رجی خوخشی دا اللہ من عهدین دا وعدونا ومن ساقین دا لوزنو پخونا چه بس بس نور نغوارم ما قسم دیزمات فیقدمو الى باب الجنه اللہ بے ورنزدی کی دروازی دا جنت تا فیضا بلغ بابا ہاں کلچ نزدی شی دروازی دا جنت تا ورسی گی خواہ فرعا زہرتا نوینی تازگی دا جنت وما فی آمین النظر آغا چپ دی جنت کی کم تازوالے دے والسرور او خوشالی دا زهرت دلی شنواله ده بوتو او نظرت اغا خوشالی و سرور تازگی پا داخل جنت کی نفیسکتو ما شاء اللہ ویسکتا بے بچوب شی پا غاندہ زبانی چلنائی غواری چوب بئی بس پاس گوری با جنت تا چوب بئی نو چیر دیزڑ کی گی تنگی گی فیقول بے باواز کی وای بیا رب ادخل الجنه یا الله ما استا جنت ته داخل کی الله استا جنت ته می داخل کری فیقول الله والله بوت الویحك یا ابن ادم افسوس دی تعالی را اے بنی ادم اے د ادم بچیا استا حالت عجیب ما اقدر کا سومرا لوی غدار او بی وعدی سمر وعدی او لوزون دی راک لبدی دو دپو کی اس دی بیاد ریم سوالو کو ما اغدر اکا سمر لوی غدار او سمر لوی خینت کے پوادا او لوز کی
أليس قد عطيت العهود والميثاق أيتا وعدي أو لوزن نورا كري ألا تسأل غير الذي أعطيت شتما نغواري غير داغنا شتا تدر كريشو دي بس تاخو عدي كري ويكن فيقولون دا أبو يا ربي اي ربا لا تجعلني مقرز وما أشقى خلقك بدبختا دا طولو مخلوقات نستا جزدي دا جنتنا بهر يموتو اللي جنت كي الله دا دي بدبختا خلقنا ما مجوره تلسوك دا جنتنا بهر دي أخو بدبختا دي فيضحك الله عز وجل منه الله بخندنشي خند أبو كي خل چسنګ داغه د شان سره مناسب د دې خبرې سره منو مینا من اجلی د دې خبرې دی واجنه بس خلاص خبر ثم ياذن باب الله اجازه تیږي د تا په داخله دل سره د جنت ته ځه جنت ته داخل شه الله اکبر الله اکبر فيقول نبوي الله ورته جزي او جنت ته داخل شو نو تمنا او غواړه سچ غواړي او غواړه اوس دې ارمانونه پوره کړه فيتمنى نداب غواري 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 حتى تردي إذن قطع أمنيته شغختني بإخلاصي شي وزد الله رحمتنا تقول قال الله عز وجل الله بورتويك عزيز ديه اللي جلالت لري من كذا وكذا اي بني آدم أبلاني أبلاني شهدنا باتشاغ وغوارا أقبل الله بشروشي يذكره چور یاد ای باورتا هغه سزونا چې دنه پاتې دي تذکرو رب حتا اذا انتهت به لمانیو چې دا ټول غختن عبادت اخلاص شي او پر بشي نو قال الله تعالی الله تعالی ووتو الا كذلك ومثل معه استاد پارا شو هغه چې تا غخت دی او دغه سره یو چن نور مو اخلا دو چند شو ابو سعید خدری وای په دغه ځای کې ابو هريره رضی الله تعالی عنہ ته ویل چې ما خود رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته اوریدلی دي چې الله به ورته وویل لکه ذالک و عشره امثاله استاد پارا هغه څه چې تاسو غوښتل هغه شو او لس چند نورم درو اخلا دا غي پاندازا ابو هريره سه ورته ویل ما رسول الله صلی الله علیه وسلم نن دی حفظ کړی مگر فقط دا چې لکه ذالک و مثلو ماو ابو سعید خدری تو الا انی سمعت ما تورید لی جدا سی ویل ذالک لک و عشرت امثالی اغدم شو او لس چندن دی شو تعرض نشته ابو هريره سیتی اغا اورید لی او رست دی ابو سعید شد دا اورید لی رضی الله تعالی عنہ ما ولی زکه چی الله ورکی خو یو پلس ورکی کلا یو پسل ورکی کلا یو پو وس ورک نو رست دا خبره نبی رسول الله ته په وحی باندې ثابت شوی اغا او غواړی دا دا ورته په وحی باندې ثابت شوی و نو لري وجنا نبی صلی الله علیه وسلم نبی ابو سعید سے دغه نه پر حدیث شریف کې ګن فواید دی ګن او ډیر خبرې پکې دي ډیر اهم حدیث دی حدیث کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د صحابه او د الله د دیدار اوختنه او د الله د دیدار ثبوت او دنیا کې چې چا د چا بندگی کړي دا پاغه پسې تګ د منافقانو تراغ ورځ پورې مسلمانانو سره یو ځای پاتې کېدل او داغه نه وروسته داغه جدایی چه قرآن کریم هم اغیطه اشاره کرده فضوری بابا این هم بسورین لهو بابم باطن هم فی رحمه و ظاهر هم اینکه ولی عذاب اللہ با داده منز که دیوال ہوئی داخل دیوال تا برحمتی و ظاهر طرف تا بعذابی یعنی اللہ با داده منز که پردر آوری ختم بشی دا اللہ رب العالمین مومنانو تا یوزلی خودل پا بدل شکل سر و بیاو تا پاستی شکل خودل او دا اللہ رب العالمین راتق مجید چه سنگ دا غز شان سر مناسب دی دا پولی سرات اثبات شدا په جهنم په مینز باندې به خوستل کیږي زهر دا د جهنم شاته ویل کیږي یعنی بل طرف باندې او حدیث کې راځي چې نری دې د یختنه او تیر دې د تور نه ټول خلق به پیتیږي و ان منکم الا واردها کان علی ربک حتما مقضیه سوره طه کې الله فرمای عز وجل چې څوک د تاسو نه نشته مگر د دې پل باندې دا غي تیرې دلې کان علی ربک حتما مقضیه دا د الله فیصله ده ثم ننجي الذين اتقوا ومنغا اخلاصهم متقيان ونذر الظالمين فيها جثيا وظالمان بنسكور والغرزيجي نبا بولي سرات باني تيريدل دا خلقو چوپيدل دا ثابت شو يوعز انبياء با خبري كي ودا غي خبري بمدائي چه اللهم سلم سلم شبقت با پخبلو امتونو كي نبي عليه الصلاة والسلام بموي اللهم سلم سلم پا جهنم باني دا كندو سبوت کلاليب جمع دا کلوب دا اگر اغونډه کندې ته وای چې سره راتاو شوی داغه تیرواله
داغ سعدان د ونې د غنو غوندي او دارنګي پاغي کې داغي لویواله چې داغي لویواله په اندازې واځي الله پويږي دا ثابت شو به داغه ګوندې دوه قسمه دي بعضي خلک جهنم ته ابدي غرزي او بعضي هغه دي شغا ور د کته کوي او بيته فريدي بیا د جهنم کې دا اثر د سجود بعضي وي د غو واړه اندامونه چې سجده کې لګيږي او بعضي وي چې نه یوازي تندې دي لکه په حديث د مسلم کې دا راغلي دي چې قوم يخرجون من النار يحترقون فيها الا دارات وجوههم یو قوم به د اور نه راوځي چې دی به په اور کې سوي مګر د تندې دغه کرخې او دغه صاحبه نه وي نو معلومه دا شو چې دا فقط د تندې دی او د تندې سره چون پوز هم په دې کې شامله ده او بې دا چې دی به داسې حالت کې راوځي چې دی به سکور شوي او فقط ژوند به پکې داسې چې هغه به څه ژوند به نه وي او ثبوت د یوې چینی چې هغه ماول حیا ورته وایي چې چا اوس کله هغه مانې مرګ نه راځي او چې چا اوس کله هغه دوباره ژوندی کیږي ځکه جهنم کې خدا هغې مرګ هم څه مرګ نه دی او نه به پکې مړی او نه به ژوندي داسې حالت کې به بیا د الله رب العالمین یو امتحانن دی یو کس د جهنم نه آخري کس چې د جهنم نه به راوتې خو مخ به جهنم ته وي او دا به د هغې سوال وکړي او د انسان هغه حرص په جنت باندې او د الله رب العالمین هغه سره هغه رحم چې الله بدله دغه وعده کې واخلي او بیا هم د هغې سره دا غواړي ولې د انسان په یو حالت نه شي ټینګېدلی انسان ډېر ضعیف دی او ډېر کمزوری دی او الله ته ډېر ګران مخلوق دی ښه الله ته ډېر ګران دی الله رب العالمین ته د خپل مخلوق انسانان ډېر ورته ګران دي او بیا د هغه امتحانول چې وارې مخ واړوي او بیا دروازې د جنت ته نه باسي او دننه چې کله ورشي بیا د هغې تازه والی نو ډېر مسایل په دې کې شته دی په دې حدیث کې الله دې مونږ د دې د مستحق وګرځي چې جنت والا جوړ شو یقین وکړه چې دا آخري سړی چې دا کم دی چې د ده په حالت هم مونږ شو شکر به وباسو چې جهنم نه پخه خلاص شو ځکه ومن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز دس دا کامیاب دی او نور حدیث کې صراط جنت نور حشر نشر ټول پکې سوال ټول پکې ثابت شو باب یبرئ ضبعیه ویجافی فی السجود باب يبدي ضبعيه ويجافي في السجود دا باب ثابت دي بعض تصور كي دي باب باب دي پدي خبره كي يبدي ضمعي چخکار كي با داخل تخرگونا ضبعيه دوارا تخرگونا ويجافي اولاري كي با خبل سنگل دو دادونا في السجود پس سجدو كي يبدي مانا خکار كي با منسکون كي ضبعيه دا منز داخل طرف دو مټو یعنی نه تخر نه لاندې ویجافی لريواله بکی د خپل خېټي او د خپل څنګلو خېټه باد ورنونو نه اوچته ساتي او څنګلې باد ډډو ویجافی لريواله بکی د خېټي د ورنونو نه په سجودې په سجده کې یعنی خېټه باد د سینا چی په ورنونو باندې چې سملی دا د سجدي حالت اوس بیانه وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثني بكر بن مضرع عن جعفر عن ابن هرمز عن عبد الله بن مالك بن بحينة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى فرجع بين يديه حتى يبدو بياض إبطيه وقال الليث حدثني جعفر بن ربيعة نحوه يحيى بن بكير إمام بخاري أستاذ زيد بكر بن مضرع روايته اغه د جعفر ابن ربیعه روایت کی د ابن هرمز د ابن هرمز نوم دی عبد الرحمن العرج عبد الملك ابن مالک ابن بحینه روایت کی عبد الملك ابن مالک ابن بحینه دا ابن بحینه صفت دی د عبد الله ابن مالک د دیو جن مالکین په تنوین ویل کی انا عبد الله ابن مالکین ابن بحینه ابن بحینه چې دی عبد الله دی صحابی دی دعوی نبی صلی الله علیه وسلم اذا صلى کله چې به مونږ کو فرجا بین یدی پراخی بیرا واستاد دوارو لاسونو منز کی حتی یبدو بیاض یبتیه چخ ظاہر باخ کارا کی دو سپنوال مبارک دد تخرگونو د تخرگونو مبارک سپنوال بے معلومی دو ولی پا دی مقام کی پا دی حالت کی چشی عاجزی وی روایت دو مسلم کی راجی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم یجا فی یدی لاسونو بے جدانی وال فلو ان بحیمتا ارادت ان تمر لمرت کیو بحیمی او یو ورغیم با ارادوا چی دی دی سجده په حالت کې د لاسونو لاندې تیر شینو تیرې دی بشو دونه به نبی عليه الصلاه والسلام خپل لاسونه پراخه ول او سینه به جګه ساتل د حدیث کې د عائشې کې راضی په مسلم کې مسلم دا روایت راوړی نبی عليه السلام
ينهى أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع. نبي عليه الصلاة والسلام منع کرده چه سره ده سنگلی واجه پسجده كي ما پشانده چولو او ده لیو سبع درنده توي لیو. چه بل حدیث كي داغين تفسير پس پی سره شوه. حدیث ده براک امراجی اغم صحیح مسلم كي ده مرفوع حدیث ده وإذا سجدت فزا كفيك وارفع مرفقيك. إذا سجدت كلاچ سجده کې نو فدا كفيك لاسونه د کې د پزمکا ورفع مرفقيك او څنګه دې اوچته کا. نو معلومی کی دا چې دا حالت د امر د وجوب د پاره نو دا معلومه شو. البته د جمع مانزه کې بیا دا مکو زګال طبيعت خلکو ته مشقت جوړي ناغال طبيعت ځان ته څنګه راغون لیکه ځان له مانزه کې څنګه خوري کا خېټه د ورانو نه جگہ کا. بابن يستقبلوا باطراف رجلي القبله. باب دې په بیان د دې خبرې کې چې مخ کوي باب په سرونو د ګوتو د خپلو خپو باندې قبلې ته ام يستقبلوا مخ کوي باب مونږ کوون کې په سجده کې ورته حالت د سجدي دی ښه. باطراف رجلي په سرونو د ګوتو خپلو باندې القبله ته قبلې ته معنا قدمونه به ودرئ او د ګوتو خېټې چې دي دا به ولګئ په ځمکه نو څوکې به قبلې ته برابرې شي. قاله د دې حالت بیان نقل دیو کڑے دے دی خبر الہ بیان کڑے دے ابو حمید السعدی رضی اللہ عنہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا دادا ابو حمید پہ حدیث کی راغلی. باب نظالم یتم سجود. باب دے پدی بیان کی چیو سڑے سجدن پورا کئی داغمون سحکم دے یو مسلی دے منسکون کے ریز عالم یتم المسلی السجود سجدن پورا کئی نو حکم دادے لم تصح صلاتو منزی سین دے. وبه قال حدثنا السلط بن محمد قال حدثنا مهدي بن ميمون عن واسر عن أبي وائل عن حذيفة رجل لا يتم ركوعه ولا سجوده فلما قضى صلاته قال له حذيفة ما صليت؟ قال وأحسبه. قال ولو مت على غير سنة محمد صلى الله عليه وسلم. صلت بن محمد البصري الخاركي بدل نسبة خارك ده بصري ده سواحلنا ده إمام بخاري أستاذ ده أغلى وعد كي ده مهدی ابن میمون الازدینا مهدی ابن میمون الازدی اغه روایت کې واصل الاحدبنا د ابو وائل شقیق ابن سلامنا روایت کې د حذیفه ابن الیمان رضی الله عنه. حذیفه ابن الیمان صاحب د سر د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا اغه رازدارو ښه د منافقانو نمونه ته معلوم و. یا غیو سره ولید لا یتم رکوع او چې پورا رکوع نه کولا ولا سجود او نه پورا سجده کولا لکن سبا زمون مسلمانانو غند منځ کوو چې رکوع ما سی فقط سر پورته کو ناټیخ کاتا او سجده کې فقط دا کوپړی ولګي او بس دی راځي دا شی ولید. فلما قضا صلاته ورکل جن سړی منځ ادا کو منځ وک. قال له حذیفه ابن الیمان رضی الله عنه تل ما صلیت اید الله بندا منځ دیونکو نفید ټول منځ وکړه زکه په انتفاع د جز سره په مانځه کې انتفاع د کل راځي. اعتماد د رکوع او د سجدي چې دی دا جز دی د مانځه را چې کله دا پوره نه شي نو مونځ به ختم شو کنه ځکه ورته ویل ما صلیت مونځ یې ونک. نن به د حذیفه غوندې څوک وي چې ابو ورته وی بچیا مونځ یې ونک مونځ بیا وکړه. قال واحسبو ابو وائل وای زما دا ګمان دی په حذیفه باندې چې قال دائم ویله ورته ولو متا که چېرته مړ شي ته په دې حالت کې متا نو ته مړ کیږي داسې علا غیر سنت محمد صلی الله علیه وسلم په غیر د طریقې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه. که په دې حالت کې په تا باندې مر راشي نو ستا مرګ به د رسول الله سم په طریقه باندې نه وي ولې ځکه ستا مونځ صحیح نه دی. دا مونځ خو مهم شی دی که یو سړی مونځ نه کوي صحیح نو دا په داسې طریقه به مري چې یا به د نبی علیه السلام طریقه باندې نه وي نو اهمیت د سجدې د پوره شوالی شو چې پوره باید وشي. ډېر مهم ارکان دي ښه. نن سبا شیطان دا د موږ نه ګور اغوستي کله چې مونځ کوو نو شیطان زموږ رکوع او سجده د موږ نه واخلي. افسوس په حال د مسلمانانو الله دې موږ ټول اصلاح کړي. باب سجود علی سبعة اعظم سجده په اوو اندامونو باندې د سجدې چل لخي. امام بخاري مند الله رحمت وکړي چې په دمه دمه ابواب دي یو یو سی ذکر کوي و سجده ذکر کوي چې دا په اوو اندامونو کې. وبه قال حدثنا قبيسة قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أمر النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن يسجد على سبعة أعضاء ولا يكف شعرا ولا ثوبا
الجبهة واليدين والركبتين والرجلين. قبيسة ابن عقبة ابن عامر الكوفي دا روایت دو سفیان ثوری نے کہی دا عمرو بن دینار نے روایت کی دا طاووس ابن کیسان نے روایت کی دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ما شاگرد دے دا وئی عبداللہ ابن عباس سے وئی امر شوی دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا عامر سوک دے اللہ دے مبنی للمفعول متقاضا دے سشوا وجوب اگت عامر شوی دے ان یسجد علی سبت عزائن چا اگت سجدہ کی علی سبت عزائن پوو اندامنو باندے او بلو تا عمر شوی دے ولا یکوفا چی نبا بندی شعرن خپل یختان چی زمکی تلال چی دزمکی نبی نبندی ولا سو بناو نبا خپل جامع رای ساری ددین چی زمکی باندی پریوزی اغوان دامونت شیری الجبه تا یو پکی تنده دی ولی دین دولا سون دی ور روک بتین و دو زنگنون دی ور رجلین و دو خپی دی نکو سرائی وقت پا اوچه تا پورتا کی یو عوضو خراب اکرا ندائی تفصیلو چی پا اختام باز مکہ بانی پریوزی نو پریدا پریجی پریوزی جامع پریوزی نو پریجی پریوزی زکر نبی علیہ السلام اختام غرطو کر دامن را بند نصابت شودا چی سجده پسو اندامونو دا وو تنده دوال اسونا دو زنگن ناو دوارخ پیم و بهی قال حدثنا مسلم ابن ابراهیم قال حدثنا شعبتو عن عمرو عن طاووس عن ابن عباس رضی اللہ عنہما عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال امرنا ان نسجد على سبت عظم ولا نكف ثوبا ولا شعرا دغه روایت دی بل سند سره امام بخاری پیش کړي هلته د قبیسنا د سفیان د عمرو بن دینار د طاووس نو دلته د مسلم بن ابراهیم نه د شعبه نه دی بیا د عمرو نه دی د طاووس نه دی بیا د ابن عباس نبی صلی الله علیه وسلم نه روایت کړي چې هغه نبی علیه السلام فرمایلی امرنا ان نسجد على سبت عظم مونږ ته امر شوی دی چې سجده وکړو په وو اندامونو باندې ولا نكف ثوبا من زان تراجمنو کو راغننو کو جامه ولا شعرن او نه یختان ندی سند کی امام بخاری استاد مسلم ابن ابراهیم الفراهیدی دی داغ استاد شعبہ ابن حجاج نور و عدام ابن دینار نے طاووس ابن کیسان نے ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ مانا پدی کی دا خبر واضح شوال تے ویلی عمرنا دلتا و چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی چی امرنا مونگتا امر شوی دے امرنا دام پا مجولی سے اسلام ابدیل مفہول یعنی اللہ دا خوانا چی مونگ دی سجدہ کو علا سبت عظم ان پاوو اندامنو عظامیو تا ذکر ویلی چی اڑو کی دیگا ولا نکف سوبن ولا شعرا او مونگ دی نرا بندو دزمکینا جامع چی غرزیگی پا سجدہ کیاو نیختان نابن را بندو وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الله بن يزيد الخطمي عن عبد الله بن يزيد الخطمي قال حدثنا البراء بن عازب وهو غير كذوب قال كنا نصلي خلف النبي صلى الله عليه وسلم فإذا قال سمع الله لمن حمده لم يحن أحد منا ظهره حتى يدع النبي صلى الله عليه وسلم جبهته على الأرض آدم بن أبي ياس إمام بخاري أستاذ اسرائیل ابن یونس دا روایت کی دا ابی اسحاق نا جدد نوم عمر ابن عبداللہ دے الکوفی دا روایت دا عبداللہ ابن یزید الختمی نا کی اگر روایت دا برا ابن عازب نا کی وہو غیر کذوبین برا ابن عازب رضی اللہ عنہ نا دے دروجن صحابی پر رابطہ چرا جی وہو غیر کذوبین دا تاکید نکھا صحابہ کلهم عدول لیوم دروغنوی برا ابن عازب رضی اللہ عنہ وی مونگ با منس کود نبی علیہ السلام نشاعتانو چکل باغوی علیہ سمع اللہ لمن حمده لم يحن احد منا ظهره نبراك غولا يوكس دمنغنا شخبل شاء دپار دي چ سجدي تلاشي حتى تر دي يد عن النبي صلى الله عليه وسلم چ نبي عليه الصلاه والسلام بكي خص جبهتو اغتن دي مبارك على الارض بزم كبان دي منا من بدي انتظار كو چ نبي عليه السلام بسجدي تور سيد بي من تلو اغنا مخكي نتلو او نا غسر برابر تلو نزل تدا موزيد ترجمه چ شو اغا جبهه دا تندے شو تندے داخل لے پدی کی او دیو جناب تندی باندی لازمی ٹول علماء اتفاق لے جی چا تندے ہونے لگا اس سجدے نہ رش بھائی تندے ہو لگا اس روایت بل دی باب سجود علنن پپو زبان سجدہ دی حکم سے و به قال حدثنا معل بن اسد قال حدثنا وهب عن عبد الله بن طاووس عن نبي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم أمرت أن أسجد على سبت عظم على الجبهة وأشعر بيدي على أنفي واليدين والركبتين وأطراف القدمين ولا نكفت الثياب والشعر دا روايتم دو معلا ابن أسد إمام بخاري أستاذ معلا ابن أسد العمي البصري
اغا روایت وهب ابن خالد الباهلین البصری نه کئی، اغا روایت د عبدالله ابن تعوس نه کئی، د تعوس ابن کیسان بچی دی، اغا روایت د عبدالله ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نه کئی. عبدالله ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمایي چې نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی دی، عمر تو ما ته امر شوی دی ان اسجدا چې سجده دی وکم علی سبعۃ اعظم فهو اڑکو علی الجبهۃ پتندی باندی واشار بیدی علی انفی خپل لاس مبارک اشاره وکړه پوز مبارک ته، یعنی دا ساحه ټوله یعنی تنده او پوزا یو، ولیدین دواړه راسونه او رکبتین دواړه زنګونه او اطراف القدمین یو څوکی د قدمونو، او امر راته شوی دی ولا نکتا چې مونږ دی را ایثار نو کوه ثیاب جامې وشاره یختان د زمکه نجزمه کې لږی پسې دی وقین اشاره اشاره کړنه دی رسول الله سلام په حدیث کې دا لازم لزوم دی او فرضیت د سجدی دی په وندامونو او پوزا سره جبهه سره شامل ده. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.